ستړي مه شئ. حنیف الله حقیار یم او تاسو را سره ګورئ حنیف ولاګ. ملګرو لکه څرنګه چې تاسو ما پېژنئ چې ما په ډېرو برخو کې کار وکړو، لکه شینوار لونډین کې، پامیر هنداره کې، او داسې په ډېرو یوټیوب چینلو کې. خو اوس مې ځان سره اراده دا وکړه چې زه د خپل ژوند لومړی ولاګ شروع کړم. ولاګ خو داسې یو غټ سفر دی که نه چې دا بغیر له تاسو څخه زه هېڅکله هم نشم کولی چې سر ته ورسوم. تقریبا په دغه یوټیوب چینل کې زه ستاسو ټولو پوره ملتیا غواړم. ما چې د ډېری خپرونې په پامیر هنداره کې کړي دي، همداسې په سپیشل وینز کې مې کړي دي، افغان ولاګ کې مې کړي دي، نو داسې نور داسې ډېر سایډونه شته چې کې ما کار کړی دی. خو ملګرو دا ځل مې اراده ځان سره دا وکړه چې زه باید ځانته شخصي خپل یوټیوب چینل جوړ کړم. نو دغه یوټیوب چینل چې ما جوړ کړو، تاسو په انټرو کې بعضې ویډیوګانې مې کتلي. خیر چې دا زموږ اول ولاګ دی، کله مې ولاګ پوره نه دی برابر کړی. نو نن راغلم د ولاګ دپاره. هغه هم چې دی میکونه مې چک کړه، میکونه کې چارج هم نشته. زه تاسو خپل میکونه وښیم چې ما خپل میکونه څه کړه، جیب کې مې اچولي دي. نو میکونه کې هم چارج نشته. اوس به څه کوم؟ دا ورځ میکونو ته فکر نه و او دې کې چارج نشته دی. خو زه په هر صورت حال نو زه غواړم تاسو ته نن داسې یو وړوکی ولاګ برابر کړم د خپل د ژوند په اړه. هغه بعضې خلک ملګري وایي چې په افغانستان کې چې دی که نه یوټیوب چینل دی، که ټیک ټاک دی، که فیسبوک دی، دا مخته نه ځي. مخته چې نه ځي علت یې څه شی دی؟ یوازینی علت یې همدا دی که نه چې موږ یو بل سپورټ کوو نه. که زه نن خواري وکړم، ویډیو اپلوډ کړم او ټیک ټاک ته واچوم یا فیسبوک ته ور واچوم، نو بعضې ملګري چې دي ما سره دغه نه کوي، همکاري نه کوي تر څو زما ویډیو لایک کړي یا شیر کړي یا نور ته ورسوي. نو په دغه تړاو نن ما وغوښتل چې دغه یو لنډه ویډیو تاسو ته برابره کړم. باید چې هر سړی دا کوشش وکړي، دا کوشش د یو بل ملتیا وکړي. که تاسو زما ملتیا ونه کړئ، زه ستاسو ملتیا ونه کړم، نو بیا خو کار چې دی 100% وران دی. خو دې زه باید ستاسو ملاتړ وکړم، تاسو باید زما ملاتړ وکړئ. ډېری وخت زه تاسو نه ملامتوم، خپل ځان هم یادوم. داسې ویډیوګانې موږ ته راځي، په دې موږ خپله چې دی ویډیوګانې ریکارډ کوو د یوټیوب، د فیسبوک، د ټیک ټاک، د انسټاګرام، د ټیلیګرام لپاره. خو مشکل څه شی دی؟ مشکل یوازینی دغه دی که نه چې ما خپل هم ډېرې ویډیوګانې کتلي دي، مګر هم ما تر اوسه پورې کوم ویډیو ته نه یادېږي چې ما د زړه نه لایک ورکړی وي. یا موږ ته خو دا معلومات کوي چې دغه هلک دغه شخص چې دی کوم ویډیو چې برابروي دا خو ډېر په مشکل سره برابروي. خو خبره دغلته ده چې موږ هغه خواري نه ګورو، خواري نه ګورو او بیا په نور هغه کوو چې موږ ته دغه کوي فالو کوي. که تاسو رقم د بل اکاونټ فالو کوئ یا ویډیوګان لایک کوئ که نه، نو هغوی به ستاسو هم کوي. خو که داسې وي که نه چې ته به ځه دی به زما ویډیو لایک کړي او زه به لایک نه کړم، نو نن سبا اکثره وخت انډیوالي چې دی په یوازې په دغه باندې نه ده چې هغه زما ویډیو لایک کړي زه لایک نه کړم. باید موږ دواړه سره کوشش وکړو، ټول افغانستان باید سره کوشش وکړي. دا نه چې ته ما سپورټ نه کړې، زه تا سپورټ نه کړم، نه ته مخکې ځه نه زه مخکې ځم. نو دغه دپاره زه نن راغلی یم ما چې دغلته یو ولاګ برابر کړم. زما لومړی ولاګ دی او خیر د موبایل چې دی که نه اسټابلیشن هم ډېر کم دی، دغه دی ګلیچ ډېر زیات دی. خو په هر صورت حال دغه ولاګ نه سره په ډېرو غټو غټو برخو باندې قبولي کوي. ولې چې زموږ د ژوند لومړنی ولاګ دی. دې نه بعد به زه له خیره په داسې ځایونو کې ولاګ کوم لکه په هر یو کلي کې. نو ملګرو دا زموږ د کلي مازدیګری دی، دا ګورئ تاسو چې دغلته هغه ملګری هم ناست دی موسیقي اوري. نو هر مازدیګر دلته چې دی هلکان د لرې لرې ځای نه راځي او زموږ د کلي هلکان هم ماشاءالله ښه بې شمېر راځي. نو اوس پر لا وخت ډېر دی، کېدای شي نور هم راشي دې نه بعد. نو زه نن یوازې په دې راغلم ما زه به د خپل ولاګ ثبت کړم دلته تر څو زما غږ منظم راشي. هغه قسمت کاروان که چې دغه دی زمونږ په میکونو کې هم چارج نشته. میک مې راواغېست په شوق سره راغلم دلته یو بل ملګري سره کوم چې تاسو ګورئ زما شاته ناست دی همالته په پولي په سر، هغې ته ما وویل زه راغلی نن ولاګ برابر کړم. خو کله چې میکونه وکتل میکونه د زړه تور کړ. زه وایم که نه هغه بعض خلک وایي د غریب سړي چې دی که نه د اختر په ورځ غوا ورکوي یا یې غوا مړوي. نو موږ هماغه حساب را سره وشو. تر اوسه پورې چې کله ما ولاګ نه برابروم نو زما میک به 40 ساعته به چارج وي. خو نن چې موږ وغوښتو چې دلته راشم او ولاګ برابر کړم، نن هغه چارج خلاص کړی دی. دا به راته تاسو په کومنټ کې سره شریک کړئ چې د چا په ضرورت وخت کې هغه ولاګ چې دی خراب شوی یا د میک د وجې نه پاتې یا د بل حساب نه. نو ملګرو زمونږ یوازینی هدف زما دغه ویډیو دا یو دی که نه چې کوشش وکړئ یو بل پوره سپورټ کوئ. لکه څرنګه تاسو چې ما ویلي وو چې مازدیګري کې دلته بیا خلک راځي، ځوانان راځي. وګوره تاسو ملګرو چې هغه د ډله را روانه ده، تقریبا دا هم زموږ خپلوان دي، تره زامن دي، ماما زامن دي او ترور زامن پکې دي او دغه خو چې دی باري دی. نو ملګرو دغه ولاګ زما نن د دغې خبرې دپاره وکړه نه چې کوشش وکړئ یو بل سپورټ کوئ. بیا خلک وایي چې په افغانستان کې اکاونټ مخ ته نه ځي یا ویډیو فارغ ته نه ځي.
که چېرته موږ ټول یو بل سپورټ کوو نو د هر چا اکاونټونه به مخکې ځي نو داسې کار به وکړې نن نه بعد ټول به سره کوشش کوو چې د یو بل به لاسنیوی کوو که هغه د یوټیوب له لارې نه که د ټیک ټاک د لارې نه که د فیسبوک د لارې نه نو یو بل سره به خواري پوره کوو نو دې سره به چې دی که نه زما بله خبره تاسو ته دا کومه که نه چې چا زموږ یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی دا اوس حنیف ولاګ لازمي سبسکرایب کړئ سبسکرایب دی که په څلوري ساعتونو کې زما تاسو ته سبسکرایب بېرته رانغی یا مې تاسو ته د کمنټ جواب درنه کړ یا مې تاسو ته ریپلی ونه کړ ستاسو د کمنټ نو بیا تاسو ماته ووایئ چې خیر صاحب تا دغلته ورانی وکړو نو زه به انشاءالله د هر چا کمنټونو ته به جواب ورکوم ستاسو په خوښې ویډیوګانې هم برابروم او بل دغه ولاګ چې زما یوازینی دغه هدف دی که نه زه غواړم چې تاسو ته په هر ځای کې ولاګ برابر کړم بله خبره دا پکې ده که نه چې اکثره بعضې وروڼه چې کوم دي که نه په خارجي ملکونو کې میشت دي هغوی ته خپل کلی کور یادېږي نو هغوی کولی شي ما ته په کمنټ کې دا ووایي که نه چې نن حنیف صاحب لاړ شه زما کلی راوښیه پلانی کلی دی پلانی کلی دی هغې دپاره یې هلته ویډیو جوړه کړه هغې ځای کې زما ماشومتوب تېر شوی دی یا ډېر وخت کېږي خپل کلی مې نه دی کتلی نو په دغه حساب به زه هر یو ته به بیل بیل ویډیو برابروم په خپل کلي کې نو لکه څرنګه چې تاسو ته ما مخکې یادونه وکړه چې دا زموږ کلی دی نو نن مې وغوښتل چې دغه ولاګ په خپل کلي کې برابر کړم په راتلونکي کې به انشاءالله تعالی نه کوم چې هر چا کمنټ وکړو او کمنټ ډېر لایکونه واغاست نو زه به د هغې کلي ته لازمي ځم او د هغې په کلي کې به سپیشل ویډیو برابروم نو دغلته وګورئ ملګرو دا اوس هم یو څه هلکان نوره روان دي دوی هم چې چکر دپاره راځي او فکر کوم د ماشوم لکه چې یخې اوبه روان کړي دي تاسو راځئ اوبه دې غواړئ چې دا ټیک دی اوبه چېرته وړئ اوبه چېرته وړئ ما ته نه راکړئ چې زه اوس کوم لږ یې اوس کوم یخې دي ورګه دی نه به دغه ماشوم اوبه راوړئ ملګرو مازدیګر شي او بیا د یخې اوبه شي دا خو بیا بیخي سور کوي تا خلاص که نه زما خو لاس نه خلاصېږي سره زما پرې زور نه رسېږي نو ملګرو دغه دي اوبه یخې راورسېږي زه به دا اوبه درته نوشي جان کړم لږ ذره ډېره مننه دا واله دا چا ته وړي دا چا ته وړي پلار یې ملته ناست دی ورته ویسه رمضان کې مې یو دی رمضان خو ډېرې یوه سخته میاشت دي خدای شته چې دغه وړي ورځې راشي او د رمضان میاشت هم شي تر چې ملګرو ما هغه بټون څه زه را سره شته دی دا ملګرو دا چې رمضان دی ښه دلته څه کې رمضانه کور هم کوم ځای کې دی ستړی مه شي جوړې په خیر یې بچي دې څنګه دي په دې پټو کې څه کې چکر دپاره رالې هره ورځ راځې که نه کله کله هره مازدیګر راځې چې کار ته نه وې تللی بچت مچت دی که نه کوې څومره اویا روپۍ وړې چی کې کار کې چولې مولې خرڅه دا چولې خو چولې دا مولې چی دي ښه ښه نو ملګرو دغه ملګري کس خبرې واورېدې دا رمضان دی زمونږ د کلي اوسېدونکی دی نو دې سره ما خبرې وکړې دغه دی چې دا ماشاءالله په ماشومتوب کې نه دی که نه دغه احساس سره شته دی چې زه باید د روزګار ګرځېدو نه کور دپاره یو لس شل روپۍ نفقه ویسم نو زما اوس مېلمه شاته ولاړ دی او زموږ مینهوال هم دی زموږ ویډیوګانې ډېرې ګوري نو اوس مې ترې پوښتنه وکړم چې نن دې څو ګټلې دي بس ولا چې دا خو داسې حالات دی که نه چې نن دې وختو کې کارونه ډېر کمزوري دي که هغه غټ تجاران دي که دوکانداران دي که دغسې یا عادي کاروباریان دي دا اوس زه چولې خرڅوم نن راته اویا روپۍ پاتې دي که راته 90 پاتې کېږي نو باید یوه خبره ستاسو بله یادونه کومه چې دغسې خلک که د سړک په سر چولې خرڅوي یا لوګان خرڅوي هغه څه کوشش کوي ښه رویه وکړي یو لس روپۍ چولې تاسو خورئ یو لس روپۍ کور دپاره ویسئ په دې چې دوی هر یو چې دی ستاسو لارو ته ګوري ستاسو دپاره انتظار وي چې دوی راشي مونږ یو لس روپو یو څه واخلي او کور ته یې ویسي خپل یې وخوري نو تاسو یقین په خدای کې ملګرو چې کله یو چا نه تاسو دغه اخلئ که نه لکه چولې اخلئ یا د سړک په سر بعضې خلک که نه مستې خرڅوي یا بعضې پیاز خرڅوي یا لوګان خرڅوي نو د دوی ټول سترګې چې دي مونږ ته دي صحیح ده مونږ ته ګوري چې دا به راشي ما نه به څه ویسي کوشش وکړئ که یو چیز ترې نه اخلئ که نه نو یو سلام پرې اچوئ یا داسې شاباسي ورکوئ چې آفرین کور مو ودان چې په دغه کم عمر کې تاسو کار کوئ که چېرته دغه خلک تاسو تشویق نه کوي زه تشویق نه کوم نو بیا خو دا نه کېږي یا یو سړی د کاروبار کې پیسې کې عادي چولې لګوي دي یا پیریني خرڅوي نو هغې دپاره به موږ داسې خبرې نه کوو چې د هغې د کاروبار نه هم زړه تور شي باید هغه نور هم تشویق کړو نور هم تشویق کړو تر څو هغه ښه په پراخه سینه کار وکړي راځئ ملګرو خبرې خو مې دلته ډېرې وکړې راځئ مخکې ځو
او تاسو باندې نور علاقه هم ګورم نو زه خو چې د قدم ما په دې نه اخیستو چې کیمره چې دا خوځېږي ډېر دې لپاره چې کیمره ډېر خوځېږي که نه نو ملګرو زمونږ کلی تاسو وکتل چې ډېر یو مزهداره کلی دی او هغه ملګري ما پسې فکر کوم چې شاته را روان دي نو تاسو ته یو بله دیره زه ښیم چې هغه هم ډېر یو مشهوره دیره ده د ډېرو ځایونو څخه خلک راځي دلته د چکر دپاره د ګپشپ دپاره نور خلک راځي دلته مرکې کوي بنډارونه سره کوي نو هغه مشهوره دیره چې ده دغه دی زه اوس ورته داخلېږم را سره بیا وګورم نو دغې ویډیوګانې هم تاسو ګورم زه دغه دی چې زه اوس اوس مشهورې دیرې دي دغه هغه دیره ده ملګرو دا داسې دیره کېدای شي اوس هم پکې ځوانان ناست دي نن هېڅوک هم نشته پکې خو ډېری وخت چې دلته بیا د زموږ د کلي اکثره مشران سپین ږیري ځوانان ټول د چکرونو په هلته راځي دا ګوره بیا هلته خپل جنماز نشته دی د لمانځه دپاره هغه څوک چې لمونځ کوي که نه لمونځ خو ټول کوي نو لمانځه دپاره جنماز هم ورته شته دی یو دا دی یو هغه دی خو نن نه پوهېږم چې هغه ځوانان څنګه د باندې ناست دي والله تاسو ډېرې ته ولې نه راځئ ډېره ولې پرېښئ هوا نشته نو ملګرو په دیره کې هوا نشته دا اوس عجیبه کار دی ولې چې په دې وروستیو کې دغه میاشت چې کومه ده که نه دا خو د ګرمۍ میاشت دی او داسې یو کش لګولی ګرمي نو بعضې وخت داسې راځي که نه چې په دیره کې هوا نه وي لکه هغه ملګري چې اوس ویلې هغې ملګرو سره خبرې کولې خو ظاهر هغوی په خپل بنډارونو کې مصروفه دي نو ملګرو دغه ولایت چې تاسو ته ما برابر کړو خدای دې تاسو د خوښې وړ وګرځي نو ما خو ډېر کوشش وکړ انشاءالله زه به تاسو ته دې نه بعد هم ښایسته ښایسته ولاګې برابر ومه لکه تاسو ته ما مخکې یادونه وکړه چې زه به دا هر چا کلي ته ځم نو ملګرو دغه ځای چې دی ډېرې وجاتې وینې لري دومره وینې لري چې ځان به ترې بچ کړی نو ملګرو دغه کلي ته ووایي نظر آباد د ډرونټې تر څرمه یا نارې رسیده ډرونټې لکه نوې رسیده نو دغه دیره چې کومه تاسو ګورئ تاسو هم په ویډیو کې وښودم او بیا هم را سره وګورئ دا چې دی یو ډېر پخوانۍ دیره ده اکثره وخت دلته کوم مشران چې کوم دي زموږ د کلي راځي دلته سره خبرې اترې کوي مرکې کوي یو بل سره هغه خپل د ژوند جالبې خاطرې چې دي یو بل سره شریکوي بیا په دغې دیره کې او په دغه وخت کې بیا هم دا شین چای چې کله راوړی سره شین چای بیخي خوند کوي په دې چې شین چای هم شي او ګوړه هم ورسره شي نو ملګرو د تېر ځل په شان تېر ځل بیا تاسو ته یادونه کوم زه حنیف الله حتیار یم او تاسو سره ګورئ حنیف ولاد نو ملګرو دغه یوټیوب چینل چې ما شروع کړی دی دا مې خاص تاسو لپاره شروع کړی دی ستاسو د ملتیا دپاره ستاسو د ملاتړ دپاره لکه څرنګه چې زه غواړم تاسو لپاره سپیشل ویډیوګانې جوړ کړم دومره خواري هر سړی چې تاسو ته کوي کوشش کوي که ډېر وسم نه کېږي نو ویډیو پوره ګورئ او لایک ضرور ورکوئ نو ملګرو خبرې چې تاسو سره څومره ډېرې خبرې کوم همغومره خبرې سره زیاتېږي نور هم نو زه به تاسو ته یو څو فري شاټونه درکړم عکسونه انځورونه به راسره وګورئ زموږ د کلي ویډیوګانې به راسره وګورئ او یادونه دا ده چې خاص کر نو کوشش کوئ چې دغه ویډیو مو څنګه وکړه لازمي لایک او سبسکرایب کړئ چینلونه سره او د بل ایکن ګوره ضروري دی هغه چې ووهئ نو تر څو زه په بل ځای کې ولاګ برابر وم نو تاسو ته به ویډیو په وخت در رسېږي نو دغلته چې دی بیا د ډېر لرې ځایونو خلک راځي لکه همدا اوس تاسو ګورئ یو بل ځوان هم راغی دلته دا چې دی صدیق الله نومېږي زموږ کلک ملګری دی کله کله دوکان ته هم راځي نو ملګرو نن دغه ویډیو چې په دغې دیره تاسو ته برابره کړه چې دغه دیرې پوره معلومات مې درکړه دا څومره وختونه دی او د کوم کوم ځای نه خلک ورته راځي نو په هر صورت حال زما موضوع دا وه یوازینی په یوټیوب د لایف لپاره کوشش وکړئ چې یو بل ډېر سپورټ کوئ زه به دا خبره تاسو بیا هم یاده کړم چې اکثره وایي چې په افغانستان کې ویډیو فایو ته نه ځي یا چې دی ویډیو نه وایرل کېږي علت یې څه دی چې زه تاسو نه تشویق کوم تاسو ما نه سپورټ کوئ نو همدغه مشکلات ډېر دي پکې او دغه ځوان چې دی دا هم لاړې چېرته لاړې بازار ته ځي نو دې مازدیګري ته ګوره دې دیرې ته به څه بازار ته ځي ولې واپس راځي ښه دغه ځوان چې دی وایي زه بازار ته ځم شاید کوم کار به یا څه سودا مودا به راوړي نو ژوند خو همدغه دی د کلي کله بازار ته ځه کله مانځه ته ځه کله ډوډۍ خوره کله چکر ته ځه کله مړي او ژوندي ته ځه په همدې کې عمر تېرېږي او بعضې بیا یو د ښار ژوند دی چې هلته بیا د موټر اوازونه ډېر زیات دي زه خپله چې دی که نه دا د کلي ژوند ډېر خوښوم او ستاسو چې څرنګه ژوند خوښوي که د کلي ژوند دي او که د ښار ژوند دي هغه هم را سره شریکوي نو زه خپل ولاګ ملګرو په دغه ځای کې پای ته رسوم دغه وه زما د نن ورځ ولاګ چې تاسو ته مې وړاندې کړه په خپل کلي کې او په نظر آباد بازار کې تر بل ولاګه پورې تاسو په لوی او مهربانه بخښونکي خدای سپارم هر چېرته چې اوسئ ښاد او آباد اوسئ د آباد افغانستان